د ننګرهار والی شاه محمود میخیل وای د ملي امنیت مسؤلینو په هلو ځلو په ځینو ولسوالیو کې و وسلوال طالبان د سولې بهیر سره یو ځای او 29 تنه د داعش ډلې غړي له خپلو وسلو سره حکومت ته تسلیم شوي دي. د والی په خبره تسلیم شوي داعشیانو کې یو تن چې د پاکستان هیواد کرمی جنسي اوسیدونکی دی سره د خپلې میرمنې حکومت ته تسلیم شوی دی. دا اوس چې تاسې کوم کسان ګورئ د 29 کس دي چې دا ټول د داعش غړي دي او و کس د طالبانو دي. دې کې یو کس د پاکستان د سره د میرمنې هغه هم تسلیم شوی دی. تقریبا هغه لارې په داعش باندې اوس تړل شوي دي ځکه چې بندر د چین اخري سرحد ده. زمونږ پوستې هلته ځای پر ځای شوي دي. اخواته د داعش اوسنی خلافتو یا رهبري چې کومې وه د هغه په ورکزوی سیمه کې ده، نو د هغه ځای نه دې ورته ګ راتګ قطع شوی دی. په ورته مهال د ننګرهار ملي امنیت رئیس ډګر جنرال نظر علي واحدي وایي پر داعش ډلې د مالی امکاناتو بندیدل د ولایتي ادارې همغږي او د نظامي فشارونو وروستۍ نتیجه د دې باعث شوې چې دا ډله په دې وروستیو کې ډلګۍ ډلګۍ حکومت ته تسلیمیږي. او پر وینا یې دا ډله نور ننګرهار کې په وروستیو سلګیو کې ده. بله هیڅ لاره دوی ته پاته نه ده مګر تسلیم سي. یعنی البته دغه تسلیم داسې تسلیم نه دی چې دا د دوی په خپله خوښه ده. دا د امنیتي او دفاعي قوتو په ننګرهار کې او په ننګرهار کې دغه ګډ ټیم د والی صاحب تر مشرۍ لاندې کار کوي. د دې ګډ ټیم همغږي وه چې داعش پر ګونډو کې او په ننګرهار کې. زه تاسې ته ویلی سم چې داعش نور په ننګرهار کې بالکل د پای ټکی ورته کېښود. تسلیم شوي د داعش ډلې غړي او د سولې بهیر سره یو ځای شوي وسلوال طالبان وایي په لرو پرتو سیمو کې د حکومت پر ضد ورانکاره فعالیتونه کول، له دې وروسته به د حکومت تر سیوري لاندې ژوند کوي. مولا عبدالله او اورکزی ایجنسی والا د پاکستاني دی، هغه د خراسان هغه والی و مازی نایب ابو جواد مولوی صاحب ویل کېږي هغه همدې ننګرهاری دی. دغه کسان مشران خو اکثر مشران ځایي کسان وو. دا څلور نیم کاله کېږي طالبي مې شروع کړې. محکمې پلار طالب و درګیا مشر بیا هغه په دې ځای ووته ما تیرې ویشتو بې ضرورته ما هغه پدې او د خپلې مابس مسؤول وم. چې کله پېښور له لاړم دا ماښام مې وکته دا ګډ وډ وه، نور بېرته راغلم بس هغه له افغانستان ته. بس ما کوشش کوو چې سولې پالیسۍ سره یو ځای شم. هغه بس ماماګان مې وبیر کې اغله مې زنګ وویل او ورسره مخ کړم او بس دلته راغلم. دا لومړی ځل نه دی چې په دومره تعداد سره وسلوال طالبان د سولې بهیر سره یو ځای او د داعش ډلې غړي حکومت ته تسلیمیږي، بلکې څو ورځې وړاندې هم ننګرهار کې د ملي امنیت مسؤلینو او د امنیتي ځواکونو په هلو ځلو دې ولایت کې د شپږو وسلوالو طالبانو په ګډون دوه یا د داعش ډلې غړي حکومت ته تسلیم شوي وو.